مهاجرین چې د مکې معظمې نه هجرت وکړو مدینې منورې ته، د هغو مهاجرو خصوصیت دا و بیرته دی ته په مکه معظمه کې زندگی ناروا وه. ځکه چې کوم مهاجر راغله هغه یې مدینه منوره یې وطن شو، بیرته وطن ته نه لاړه. خو د حج نه بعد 3 شپې اجازه ورته وشوه، که د حج ته لاړ د حج نه بعد هلته 3 شپې کړی شي مستقل بیرته هلته نشي اړولی. په هغه هجرت کې دا لازمي و چې مدینه منوره مرکز د مسلمانانو و، مرکز به بیرته نه پرېږدی، ځکه چې بیرته چې خپل وطن ته تک شروع شي. خو مدینه منوره خو جوړه اکثره د مهاجرینو نه وه، د دنیا مهاجرین راته ټول مهاجرین به تر بعد چې مرکز د مسلمانانو بیرته دغسې پاتې کېږي که نه پاتې کېږي. نور مهاجر دپاره دا حکم نه ده چې بل وطن ته هجرت وکړو بیرته به خپل وطن ته نه ځي. خو د ضرورت په خاطر هجرت ته چې ضرورت راپه شو بیرته به خود خپل وطن ته ځي. خو مکې معظمې مهاجرینو ته د حج په سفر کې 3 شپې بعد اجازه وشوه چې د حج دپاره راغلی حج د ادا کړو، د هغه نه بعد هم 3 شپې کړی شي.